تبم خوڑ زبنا يم جوندران لار بیل بیل دنور دا زیڑوالیو دا پتو دا یخوالی مونچ کل کالیج کیوں نو دا دی پتو پپولو باندی وکی ناستو دا کالیج و دا یونیورسٹی ٹو لیول مونگ پا دا کپولو باندی تیر کردی دی دا پولی زمون دا مینو محبت و زمون دا رور ولی گوا دی دا زمون دا کلی آغا نور دی کم تمخی تا چه زمون طول زوانی تیرا شوی دا یکینو که آغا وقت پس با دیر و جارو خواه پس نرازی ام دا غشان با پا دی پولو باندی ناست و طول مرگری برا طول شو رجسٹری و کاپی کتابونا با مروڑه مون با پا که خپل جون تیرا نن چه دیتا گوره ما نو مون تا دیر مخ کلالو خدا هر سپا خپل زیدیو نن دا دی دا قدر دا غینا زیاد حیثیت دی دا لاری و دا گنو دا پتی دا و زمون دا زوانه نو وطل مون با غط غط پندان دا گنو را پا شاکللو پا دیر لوکی با مچولیو خپل و رتون تا بمولی قسم دی که دا احساس پا کیو چیر دا ستا پتی دیو یا زما پتی دی هر سڑی با دا خپل رو رو دا تربور سر دا سی لگیو چیر دا دا ام داغ دا خپل ذاتی پتی دی خونن نپویو چه خور و مقه دا رنگ و مقه دی من گولی بدل شو نپوی گوچه دا آغا گانه دا کم که بچی زمون دا کور کلی طول لکان را طولی دل او دل تا بیخپل مینه محبت یو زیکولو دی پوک که با دی دی دا مینه آغا غویمه وی چه یکینو که نن سبا زوانان آغا غویمه نگی خو نپوی گوچه آغا وقت چرت لارا دی هر ستا چه گورم زرمی دیر خپشی دا آغا گانه دا چرت بچه مون را طولی دو مون با دا خپل مینه خسیه کولی دا کالیش دا دورا پوری دا پتی دا گانه تا هر سا زمون دا مینی محبت که وارو دا گنی زمون دا روزگار سرمایه وا نن آغا روزگار طول پا نوکارو بانده بدل شو او طول مفاد پرستی شو آغا چا خویلی دی چه تیر شوی وقت بیا نرازی کمون دیر کوششو گو کنا نو آغا مینی محبت با بیا رو نلو آغا رو رولی با بیا رو نلو نن د دې ځمکو بټواري وشوې تقسیم وشو دا په خپلو خپلو ځینو تقسیم شوې هر سړي پکې خپل رور پکې خپله لکیره راغ کو خپله حصه یې ترې واغېسته او هغه رورولي او مینه محبت یې ختم کړ نن ځکه خدا ګاڼې شاړې دي نن ځکه خدا پټي شاړې دي ځکه چې د دې نه خوند وتښتېد دا غلار د پکمه باندې چې موږ د کالج او د سکول نه واپس راتلو ما ته اوس هم یاد دي چې په کلي کې چې کومه لک سره سوراب سیکلو نه غبا په موږ کې ډیر نو موړو او دا کوټانه کې موږ ټول راټولېدو ما ځګری کې بناستو موږ ټول په دې پولو باندې منډې تړلې والی بغیر د سوجو بغیر د مقصد ولې چې زلون صفاو نیتونه صفاو اوس خو په علاقه کې څوک په مالک کې څوک انځوان او درېدو ته هم څوک نشي پرې خودي او د دې ټول وجه دا زموږ اوسنی کلچر موږ د دې پټو رنگ او خوند رکو مون سره به 50 روپے په جیب کې نه او چې په کلی کې به کم ماشوم سره 50 روپے وي یقینو کا اب د کلی د خان یا د ملک زویو زکه چې 50 روپے چا ساتلی شوې دا مخامخ چلو والا نه کم جدي د د مشر روح زمون کې لاس پیرو خو چې د ګورم نه چیلم سر یو پلاس کې انډراید موبایل هم نیولې دي دا نیر غونتی چې ښکاری وړو کې دا زمون د امتحانونو یو ډیر غټ غړو د دې په غاړه باندې بناستو تیاری بنکو او ټول مرګری بناستو مونږ ته بداسې لګېدل لکه دا خلک په پی ایچ ڈی او ایم فیل او د پارا کالجونو ته یونیورسيټو ته هاسټل ته لاړ نشي تک قشان خوند دی